قدرمنو دوستانو بیا هم تاسو ته خلاصیم د خپلې خبرونې ته دوستانو د خبرونې په دې برخه کې یو ډېر تکړه ځوان زمنګ د خبرونې میلمه دی شاید تاسو ډېر لیدونکي هغه دې چیرې سره آشناوي خو تاسو د لا زیات معلومات لپاره به زه ویم چې خپلې شیرزاده ساجد په اروپا کې د شمشاد ټلویزیون د خبرونو مسؤول زمنګ د خبرونې میلمه دی چې تاسو ښه راغلاست وایي ساجد صاحب سهار مو په خیر ډېره مننه ستاسو هم سهار په خیر مننه کوم هغه غلی ساده شپ که تاسو په لومړي سر کې وایئ چې تاسو څومره وخت کېږي چې په لندن کې ژوند کوئ اصل کې خو د تیرو پنځو شپږو کالو راسې موږ په اروپا کې د اروپا په بېلابېلو ملکونو کې ژوند کړی دی چې په هغې کې به سپین وایو پولینډ به ووایو بلجیم به د یادونې وړ دي او له تیرو دوو کالو راسې بیا موږ لندن ته تللي یو نو د تیرو دوو کالو نه په لندن کې ژوند کوو بله تاسو چې په لندن کې ژوند کوئ هغه هلته به د افغانانو سره به مخ کېږي تاسو د افغانانو ژوند په لندن کې څه ډول ارزوئ خو هلته کې به موږ دا دومره به ووایو چې کم خلک یا کم زموږ هېوادوال پخوا تللي دي نو د هغې ژوند خو ډېر ښه دی هغې ښه دي لکه سیټ شوي دي او کوم چې وسي یا دا کوم واړه دا کوچنیان چې دي لېږي نو د هغې ژوند زه فکر نه کوم چې ډېر ښه وي ډېر ستونزو سره مخ دی بلې ډېر ښه یعنی ستونزې لري ستونزې لري یعنی څه ستونزې لري لکه د اسنادو ستونزې لري د کارونو ستونزې لري کوم چې اوس کلي که نه مختلف آیا په لندن کې د کوزي پښتونخوا او بري پښتونخوا خلک د خپل مذهبي او عنعنوي ورځې لمانځي او کنه په لندن کې بالکل بس دا به ووایو چې په لندن کې بیا ډېر لمانځي د نورې اروپا په سره که موږ موازنه وکړو د لندن نو په لندن کې بیا ډېر زموږ هغه مذهبي روایات خلکو ادبي کلتوري روایات به نسبت د نورې اروپا ژوندي ساتلي دي بلکل اختر مانځي نورې ورځې هم ښې مانځي خو دومره به ووایو چې د دې وطن غونده خو نه وي چې موږ څنګه ووایو چې په وطن کې خو بل شان اخترونه وي او هلته خو داسې نه وي لکه بیا د اختر په ورځ رسمي ورځ وي ځینې خلک داسې وي چې د اختر په ورځ هم هغو اپارمنټونه لري او ځینې داسې وي چې لکه رسمي ورځ وي نو داسې خوند نه وي لکه څنګه چې په وطن کې دی هلته کلمانځي هم هغه خوند پکې نه وي چې په وطن کې وي کوم په وطن کې نو د وطن کې چې لمانځل کېږي رښتیا هغه خو دلته خو رخصتي وي نو او بل هم دغه یو کار یي چې بس اختر دی نو بس اختر دی هلته بند شو آیا هغه افغانان چې هلته ژوند کوي د هغوی ماشومان چې هلته زده کړې کوي دوی ته د په مورنۍ ژبه یې زده کړه ورکول کېږي د زده کړې زمینه ورته مساعده ده او که نه زه به دومره ووایم چې اخو له اروپا د لندن نه دلته زموږ په خیبر پښتونخوا کې هم پخوا به داسې و چې پښتو ژبه به یو مضمون به و اوس یې هغه هم ختم کړی دی چې هغې کې د نن سبا د هغې حکومت هم دی چې کوم د پښتو دعوې کوي نو بهر حال دلته ختم کړی دی نو هلته کې خو بیا هم اروپا د انګلیس ملک دی نو هلته کې خو داسې نشته خو بیا هم زیاتې داسې ادبي او فرهنګي کلتوري ټولنې داسې دي چې هغې په دې دغه کې هڅې کوي او زیات تر خو بیا هم ووایو چې ډېر کمې دي او زیات داسې ماشومان موږ هم لیدلي دي ما په خپله چې زه درته ووایم چې هغه د پښتو ژبې د لیک لوست نه بېچارهګان بې برخې دي یعنی د هغوی ته په مورنۍ ژبه یې درس نه ورکوي درس نه چې پوهېږي پې هم نه ستاسو خبره ده چې په خپله تاریخ په پښتونخوا کې یعنی هغه مضمون چې د پښتو هغه ایسته شوی دی هغه خو اروپا ده ښاغلی ساجد صاحب څومره وخت کېږي چې تاسو د شمشاد ټلویزیون سره همکاري لرئ څه کم دوه کاله وشو چې موږ د شمشاد ټلویزیون سره همکاري لرو لکه په تېره روژه دا تېره روژه نه په هغه بله روژه کې موږ خپرونې فیل کړې وې چې دا روژه راشي نو دوه کاله به زموږ پوره شي بله تاسو چې کله دا خبرونې ثبتوئ داسې جالبه خاطرې د دې خبرونو نه لرئ چا چې ویلرئ جالبې خاطرې خو ډېرې دي خو فکر کوم چې رایاده شي کومه خواږه یې او ترخه ویار یې وایي چې تاسو په یاد وي تللي وو پیرس ته تللي وو دا به ووایم نو هلته کې مو خپرونې ثبت کړې بس یو ساعته خپرونه نو اوس ته پکې دومره ګڼه وه چې هغه زمونږ هغه ډي وي هغه په جیب کې پرته وه نو هغه پکې چا ایسته ته جیب نه وویسته مونږ دغسې پاتې شو کیسټ یې وویسته نو بیا دوباره مو بیا لږ ډېر څه ثبت کړو خو نه هغسې نه وه کوم چې هغه مونږ یو ساعت خواري کړې وه
او بیا چې وروسته مو کتل نو بس په غږ کې سبتم کړی و کسب تسنیستلی و کسب بجې بچا وویسته ډېره جالبه وه. ساجي صاحب کله چې تاسو په اروپا کې خپرونې ثبتوئ د شمشاد تلویزیون لپاره هلته هغه میشت افغانان چې د تاسو سره همکاري کوي او که نه په دې برخه کې؟ شمشاد زه به دومره ووایم چې په رښتیا د پښتني کلتور هغه رښتینې هنداره ده او ټول افغانان زه تاته وایم که لر دي او که بر دي ډېر زیات ته قدر په نظر ورته ګوري او داسې هم کېږي چې خپل کار پرېږدي موږ سره راځي چې تاسو که زموږ څه کومک په کار وي چې موږ تاسو سره در کومک شو نو ډېر زیات خلک یې په زړونو د خلکو په زړونو کې واقعا چې ځای لري. هلته افغانان چې ژوند کوي له کومو ستونزو سره مخ دي؟ څه ستونزې لري؟ لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې یو خو که مسافري هر څومره بیا هم مسافري شي نو د وطن هغه دوړې بیا هم خلکو ته یادېږي، خو بیا دغه اسنادو مسلې چې موږ وایو چې زیات تر ګڼ شمېر افغانان د اسنادو مسلې لري، کارونه خو هم مسلې لري خو هغه دومره نه دي لکه څومره. دغه یو غټه ستونزه ده چې د اسنادو نشوالی چې هغه غټه ستونزه موږ چې ورته ووایو نو بې ځایه به نه وي. یعنې د اسنادو ستونزه ده؟ ډېره ده. په اروپا کې میشت افغانان چې کله تاسو خپرونې ثبتوئ د شمشاد تلویزیون په اړه دوی نظر څه دی؟ دی ډېر ښه نظر ورته لري او څنګه چې ما وویلې چې که زاړه دي او که ځوانان دي د هر سړي په زړه کې یو خاص ځای جوړ کړی دی. نو موږ چې ځو موږ ته خو اندازه د دې نه لګي چې که زاړه راشي که ځوانان راشي نو ډېر زیات هغه زموږ هغه ته ډېرې خوښوي نو زیات په زړونو کې ځای لري. ډېر ښه نظر ده، ښه نظر ورته لري. ښاغلی سازي تاسو خو د خپل جالبه خاطره د دې خپرونو په لاړ کې موږ ته وویل که اوس یوه خپله ښه خاطره موږ ته ووایه چې تاسو ته ډېره ښه واقع شوې په خپرونو په د ثبتولو په وخت کې. خو داسې فکر نه کوم چې اوس راته په دې ساعت کې رایاده شي. کومه تاسو ښه خاطره هم نه لرئ؟ نه، په دې ساعت کې به رایاده نه شي. فکر وکړم کېدای شي بیا هم شي په بله موقع که چېرته برابر شو نو سره به ښاغلی سازي صاحب اوس به راشو تاسو ته. تاسو خو شاعري هم کوئ، تر اوسه پورې مو څومره کتابونه چاپ شوي دي؟ زما دوه کتابونه اوسه پورې چاپ شوي دي چې وړمبی کتاب زما د ټالۍ په نوم و چې هغه ډېر پخوا کله چې موږ په کالج په ټالۍ په نوم ټالۍ او دویم کتاب اوس تېر کال چاپ شوی دی چې هغه د چغه په نوم باندې نومېږي. ټالۍ او چغه د دې کتابونو موضوعات چې دي د ټالۍ کتاب چې تاسو ویل د دې موضوعات دا شعرونه دي او بیا په هغې کې بېلابېل اړخونه دي لکه نظم، بیا غزلنما نظم، غزلې، هایکو، قطعت کومې چې څلوریزې ورته وایو دا ټولې په دې کې ځای دي. او دا دویم کتاب هم چې دویم کتاب هم په دویم کتاب کې زیاته برخه د غزلونو ده او بیا د غزلنما نظمونو ده، هایکو هم لري او سلوریزه قطې هم لري په دې کتاب کې شته دي. که تاسو د خپرونې په دې برخه کې خپل یو شعر موږ ته ډکلمه کړئ. ښه، زه به یو څو سلوریزه ورته ووایم چې په وحدت کې ځان د موټي په شان یو کا، په وحدت کې ځان د موټي په شان یو کا، اره به د نفاق اره اره شي او ای پښتونه که دا نه وي نو ورکېږي، ای پښتونه که دا نه وي نو ورکېږي، د ذراتو په شان یو شه چې ښکاره شي. او یو بله سلوریزه ده چې د سپک په سپکو آوازونو به پریډ کړې سبا او نن د پښتو که په درنه چغه مې ویښ نه کړلې او بیا به له خوبه د شپېلۍ د اسرافیل ویښوي که د پښتو په پښتنه چغه مې ویښ نه کړلې. او غزل که وایي نو غزل به غزل دی چې تر څو به ګرځو در په در پښتانه، تر څو به ګرځو در په در پښتانه، راځئ چې یو شو لر او بر پښتانه، او غیر راته یو دي موږ ټوکړو کې تقسیم، خیر راته یو دي موږ ټوکړو کې تقسیم، او وجني د ورځې را نظر پښتانه، او ژوند تېروي د تېر عظمت په قیسو، ژوند تېروي د تېر عظمت په قیسو، او په وړاندې نه کوي نظر پښتانه، او ساجد سوچ ټول یو موټی نه شي په ژوند به ستړي وي اکثر پښتانه. ډېر ښه، ډېر علاو د دوه شعرونه چې تاسو ویل د څلوریزې زما خوښ شو، خو د آخري غزل چې تاسو ویلې دا ډېر زما خوښ شو. ډېره مننه. بل څلوریزم شته دی؟ بل څلوریزم شته، زما ډېرې خوښې شوې. ښه، مننه.
یو د چوي زمنګ د وینوي د ميو سره پیاله جوړ کړي زمنګ د وینوي د ميو سره پیاله جوړ کړي او زمنګ هاډو کو نه ځان له حويلې جوړ کړي او اي اسرافيل کشپېلې در سره نوي راشه اي اسرافيل کشپېلې در سره نوي راشه مونږ د یو بل داډو کو نشپېلې جوړ کړي یو بل سروري زده چې وای هر ارمان د زړه می پوره شوي دی هر ارمان د زړه می پوره شوي دی او خلکو ارمانونه پزړه وړي او مرګ کرازي نو وس راز راز او ما چې څه کوله غو نکړي خغلی ساجد صاحب تاسو زیاتره څه ډول شیرونه وایي زیاتور زما هغه شیرونه خوخیږي چې پاغې کې د قوم هغه درد دی لکه کومه ناخواله چې په منګه په تاسو کلونو د تیر سو کلونو نتیریږي نو شاعر خود ما شعر یو حساس پر دی چې هغه هغه سم محسوسي چې هغه عام خلک نه محسوسي نو زیات تر ما پکې د دې خپل ولست ستونزې او بیا ولست د ولس مقام چې په غوته کې دا غو حقونه وته په غوته کې نو ما د دې تر ډیره حد صحیح کړی دا چې دغه پکې ورځې کوم او نور خو شاعری نور خو شاعری د مینې نوم دی نو لازم خبره چې عشقیا شعرونه هم په پکې وي په پای کې ستاسو پیغام درنولونکو ته څه دی پیغام خو زه به دا ووایم چې تعلیم به تعلیم چې منګه تاریخ وګورو زور نو کم قومونه چې بے قلم شوی دین داغینه سرونه قلم شوی دي بیا کم قوم کم ملک چې په تعلیم باندې زیاته سمره زیاته پیسې ولګوله نو هغه قومونه بد نړۍ یو کامیاب قومي نو منګه پښتنو له پکار دي چې په تعلیم باندې زور ورکی هغه په هر څنګه وي بله واقعا ډېر ښه پیغام مو درلوده ښاغلی ساجد صاحب تاسو څخه یوه نړۍ مننه کوم چې زموږه بلنه ومنله او خپرونې ته راغلی ستاسو نه هم یوه نړۍ مننه چې داسې مقام او مساعده کړه چې موږ پکې څه نه د خپلو کتونکو سره شریک کړو ډېره مننه درنو لیدونکو شهزاده ساجد په اروپا کې د شمشاد ټلویزیون د خپرونو مسؤول زموږ د خپرونې میلمه او چې سره مو مرکه درلوده درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې اولنډه د منیسو پسندمې موږ مهیروي موږ سره پاتې شئ.